بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټ. نن زمونږ کوم ټاپک دی هغه سیل اینڈ دیر سپیسیفیسیټي، چې د سیل او د هغې خصوصیات د هغې کار څه دی. موږ تاسو ته ویلي چې ډېر شي مختلف سیلونه راوځای کېږي، د هغې نه ټیشو جوړېږي. زموږ په باډي کې ډېر شي سیلونه دي، دغه شانتي د هغې کار څه دی. صحیح ده. نو موږ به نن وایو چې آیا سیل، موږ د دې نه مخکې هم ویلي چې سیل چې کوم دی د دې مختلف قسم ډیر شي خصوصیات دي زموږ په باډي کې. نو موږ فرست پوینټ کې دا وو چې ریلیشن بټوین د سیل فنکشن ان د سیل سټرکچر، چې تاسو د سیل سټرکچر او فنکشن په بار په مخکې ټاپک کې چې د سیل سټرکچر څنګه دی د پلانټ سیل یا د انیمل. بیا وایي د باډي آف انیمل ان پلانټ، چې the body of animal in plant are made of different cell type، چې د animal body یا د plant body چې کوم دا د مختلف قسم ډیر شي د سیل ټایپس نه چې کوم دا هغه جوړ شوي ده. صحیح ده. بل پوینټ کې دا وایي چې each type perform specific function in all coordinated function become the life process of organism. خو د دې دغه سیل چې کوم دی یو سپیسیفیک فنکشنز دی، مختلف قسم کار دی په ارګینزم کې. لکه هیومن بینګ وګورئ، دا یو ارګینزم دی، په دې کې مختلف قسم ډیر شي سیلونه راوځای شوي دي او د دې مختلف قسم څه دی کار دی. د هر سیل چې کوم دی جدا جدا کار دی. بیا وایي چې بل پوینټ کې دا وایي چې سیل آف ون ټایپ may different from those of other type in the following respect، چې د سیل یو ټایپ چې کوم دی دا د بل نه مختلف وي. موږ بار وایو چې مختلف قسم ډېر سیلونه راوځای کېږي، د هغې نه ټیشو جوړېږي، ټیشو. او د دغې مختلف قسم سیلونه چې کوم دی یو سپیسیفیک فنکشن دی. و ډو یو نو تاسو ته پته ده چې د هیومن باډي چې کوم ده هغه اباؤټ د 200 ټایپ سیلونه جوړ شوي ده، چې مختلف قسم 200 ټایپ راوځای شي، نو دې نه صرف د هیومن باډي جوړیږي. بیا وایي چې انډیویجول د سیل کانټریبیوټ ان د فنکشن اف د هول باډي. وایي که چېرته موږ جدا جدا د سیل کانټریبیوشنز وګورو د هول باډي کې، لکه مختلف قسم موږ ته اوس اگزامپل درکوم، که ریډ بلډ سیل والی د هم په دې کې مختلف قسم سیلونه دي. دغه شان د نروس سیل، نرف سیل مطلب نروس سسٹم، په دې کې مختلف قسم نیوران دي، اگزان دي، دا څه دي، دا هم په دې کې ډېر شي څه دي ډفرنٹ ټایپ آف سیل دي. دغه شان سموث مسل تاسو واخلئ، دغه شان مسل واخلئ، بلډ واخلئ، کینسر سیل واخلئ، ډېر شي مختلف قسم سیلونه دي او د دې سپیسیفیک فنکشن دی. بل پوینټ اٹ کین بی ایکسپلین بائی د فالوئنگ ایگزامپل آف د سیل هیومن باډي. صحیح ده. دلته تاسو له مختلف قسم کې ایگزامپل درکړی. تاسو نرف سیل، اوس نرف سیل څه ته ویلی شي، دا مختلف قسم میسج چې کوم دی هغه څه کوي زموږ برین ته، دا څه دی، دا یو نروس سیلز دي چې په دې کې نیوراني، صحیح ده، اگزاني به کې د دې باډي چې کوم دی ډینډرانو جوړ شوي، دا مختلف قسم د دې کار څه دی میسج راکوي. میسج څنګه، لکه موږ که تاسو وګورئ، تاسو چېرته په لاره ځئ، تاسو ته مطلب په فاو کې چې کوم دی یا په خپې کې میخ لاړ شي، एकदम چې کوم دی تاسو لاندې وګورئ چې آیا دا څه دی میخ زما په خپې، نو دا تاسو ته تاسو برین او سپاینل کارډ چې کوم دی هغه میسج رالیږي. صحیح شو. په دې پوینټ کې دا وایي که موږ نرف سیل واخلو، د کنډکټ نرز امپل، نرز امپل څه ته وایي میسج لیږي. صحیح ده، میسج. دغه شانتې موږ به اوس بیا وایو چې مسل سیل وګورئ. مسل زموږ چې څونه مسل سیل چې کوم دي، که تاسو خپل هینډز والئ، دا څه کوي کنټریکشن کوي ان دیر شیر دیر رولز ان مومنٹ ان د باډي، دا کنټریکشن کوي، ریلیکسیشن کوي. صحیح شو. دې د لاسه موږ څه کوو ګرځو، مومنٹ کوو، زموږ باډي چې کوم دا هغه مومنٹ کوي. نو د دې مین مقصد دا دی چې موږ وګورو چې د سیل او د هغې خصوصیات، د هغې کار څه دی. لکه مسل سیل تاسو وګورئ، مسل سیل دا سموث مسل دی یا مختلف قسم مسل دی زموږ په باډۍ کې، د هغې کار څه دی مومنٹ کول دی که نه. که تاسو وګورئ
دا والنټري دا ستاسو په کنټرول کې دي. کله کنټریکشن کوئ کله ریلیکسیشن کوئ دا څه دي دا مسل دی په ذریعه سره مونږه موومنټ کوو. بل خبر دا کوي چې ریډ بلډ سیل تاسو واخلئ نو دی اکسیجن چې کوم دی کیری کوي. د دې ریډ بلډ سیل کار څه دی اکسیجن کیری کوي. تاسو ته په نظر راځي دا څه دی دلته دا ریډ بلډ سیل دی دیسی چل کې د اکسیجن چې کوم دی هغه کیری کوي. اکسیجن چې کوم دی څه کوي هغه کیری کوي. بیا تاسو ته دا ووایي چې که وایټ بلډ سیل واخلئ وایټ زموږ په باډي کې یو ریډ بلډ سیل یو وایټ بلډ سیل دی چې دوی څه کار کوي د مختلف قسم زموږ باډي د سونه بیکټیریا وایرس د هغې خلاف چې کوم دی څه کوي ډیفینس کوي د هغې خلاف چې کوم دی د جنګیږي. سو وایي چې د وایټ بلډ سیل کل foreign agents and so contribute in the whole of the bloods and transportations and defense. د transportations کې defense کوي ستاره باډي چې کوم دی څه کوي defense کوي. که چېرته وایرس بیکټیریا دا راځي نو دی به څه کوي دی به د هغې خلاف جنګ کوي. نو دا څه دی مونږ ووایو چې د دې مین مقصد دا چې د سیل او د هغې خصوصیات د هغې کار څه دی. لکه مونږ دا بار وایو چې زموږ باډي د ډفرنٹ ټایپ آف سیل نه جوړ شوی دی او د دې مختلف قسم کې څه دي د دې مختلف قسم کې فنکشنز دي د دې کار دی یو سپیسیفک فنکشن دی. لکه د ریډ بلډ سیل چې کوم دی کار څه دی د اکسیجن کیری کوي. خو د وایټ بلډ سیل کار څه دی دی چې کوم دی ډیپینس کوي زموږ باډي ته وایرس بیکټیریا چې دی د هغې خلاف چې کوم دی جنګ کوي ډیفینس یې کوي چې زموږ باډي چې کوم دی ډیمیج نشي دته بیماری کاز نشي. بلکې وایي چې مونږ سکین اخلو چې سم سکین سیل اٹ از د فزیکل بیریئر اگینسٹ د فارجن میټیریل اینڈ سم ریسپټر ټمپریچر ټچ ان پین. لکه زمونږ سکین وګورئ په سکین کې چې کوم دی څه دی هغه سیلز دي او که تاسو وګورئ دغه سکین چې کوم دی لکه تاسو وګورئ ټمپریچر حرارت صحیح شو دغه شان دا مونږ فیل کوو. ټچ شو لکه مختلف قسم ټچ شو یا فین درد شو دا مونږ څه کوو محسوسوو. په دې کې څه دي په دې کې سکین سیلز دي دغه شانتي. اوس تاسو ته بل وایي بل پوینټ کې چې the cell of the bone deposit calcium in their extracellular space to make the bone tough and they contribute to the supporting rows of bone. تاسو ته دا وایي چې زمونږ بونز چې کوم دي اډوکي یا هډجي چې کوم دي د کې کیلشیم صحیح ده کیلشیم یا extra cellular space to make the bone tough and they contribute to the supporting the rows of bone. This is the contribute کوي صحیح شو. لکه مونږ بار وایي چې بون سکیم چې په بون سکیم مختلف قسم کې صحیح کیلشیمز دي صحیح ده. نو تاسو ته مونږ دا وایي د دې ټاپک مقصد څه دی مونږ تاسو ته وایي چې د سیل and their specificity چې د سیل او د هغې خصوصیات د هغې کار څه دی. نو مونږ وایو چې مختلف ډفرنٹ ټایپ آف سیلونه دي د دې مختلف کار دی. لکه ریډ بلډ سیل واخلئ وایټ بلډ سیل واخلئ د دې مختلف قسم کې کار دی. زموږ په باډۍ کې دغه شانتي د 200 ټایپ آف سیلونه چې کوم دی ډفرنٹ ټایپ زموږ باډي دی نه جوړه شوي ده. دغه شانتي دا ریډ بلډ سیل د اکسیجن کیری کوي. دا نرو سیل دی په دې کې لکه میسج چې کوم دی هغه کیری کوي زموږ باډي ته راځي. لکه برین او سپاینل کارډ سموث مسل دی کارډیک مسل دی د زړه کم مختلف قسم کې مسل سیلونه دي. دا څه دي دا ډېر شي راوځي شي او زموږ باډي چې کوم دی هغې جوړوي او د دې سپیسیفک کار دی. لکه کینسر سیل تاسو واخلئ پینکریاټک سیل دی سیکس سیلز دي دغه شانتي بون سیل دی په بون کې هم څه دي ډېر شي سیلز دي صحیح ده. دا مختلف قسم کې ډفرنٹ ټایپ آف سیلونه چې کله راوځي شي نو دې نه څه جوړېږي د دې نه ټیشي جوړېږي. خو د دې مقصد څه دی د دې مقصد مونږ ته وایي چې د سیل او د هغې خصوصیات لکه تاسو مخکې مونږ بار چې سیل څه شی دی ډېر شي سیلونه راوځي کېږي د هغې نه څه جوړېږي نو څو چې ډېر شي سیلونه راوځي شي د هغې نه ټیشي جوړېږي. دا زمونږ نننی ټاپک سو. To get update of the next session to subscribe to our channel and share the word. Thank you.